چې زما د وجود وازګه او غوړه ویلی شي او وزن مې کم شي، خو چې دا کار بغیر د خوراک د پرهیز وشي. د ډېر خلکو دا خواهش وي چې داسې څه عمل یا اکټیویټیز یا ورزش خو به وي چې هغه به د انسان غوړ کمی، بېشکه که هغه ورسره دی خو بدپریزي هم کوي. زما نوم ډاکټر شهریار دی، زه کارډیالوجسټ یم او نن زه تاسو سره د داسې عمل او داسې اکټیویټیز باره کې خبره کول غواړم چې کوم به ستاسو د وجود وازګه او غوړ ډایرکټ ویلي کوي او په دې نتیجه کې به ستاسو وزن کمیږي. یاد ساتئ چې کله موږ څه اکټیویټي یعنې څه ورزش کوو نو د هغې دپاره موږ خپل انرژي او توانایي استعمالو او دا انرژي موږ په کیلوریز کې استعمالو. لکه که فرض که زه ګرځم تیز نو زه خپل کیلوریز برن کوم یعنې سیزم یا استعمالوم او د هغې په نتیجه کې زه ګرځېدی شم. نو د دې دپاره به زه کیلوریز ټکی استعمالوم. داسې د وازګې او د غوړ دپاره به زه فیټ ورډ یوز کوم. نو څومره وازګه د څومره کیلوریز برابر ده. لکه موږ څومره کیلوریز استعمال کو، خپله څومره انرژي یا توانایي استعمال کو چې زموږ هغه څومره وازګه ویلي کولی شي. نو تاسو ته پته وي چې نیم کیلو فیټ دا د 3800 کیلوریز یعنې څه کم 4000 کیلوریز برابر دی. مطلب دا کو یو انسان خپل 4000 کیلوریز استعمال کی په څه طریقه باندې هم، په څه عمل باندې هم، داسې ورزش باندې، په منډه باندې، په ایکسرسایز باندې، نو د هغه به د وجود د نیم کیلو وازګه کمه شي. اوس کم داسې چلون دي چې هغه زمونږ کیلوریز په تیزۍ سره استعمالوي. لکه اوس یو کو انسان ناست وي نو هغه ډېر خپل کمه انرژي او طاقت استعمالوي. دغه شان په اوږدو باندې د هغې نه هم کم چې څومره هغه څه نه څه اکټیویټي کوي دومره به هغه خپل ډېر کیلوریز سیزي او د هغې په نتیجه کې به د هغه وازګه او فیټ ویلي کېږي. د ټول ناول چونکې د ګرمۍ موسم دی نو د لمبا طرف ته به راشم. که یو انسان په یخو اوبو باندې 15 منټه ولامبي نو هغه خپل 100 کیلوریز استعمال کړي. لکه 100 کیلوریز هغه په 15 منټه کې هغه استعمالولی شي صرف په لمبا باندې. نو دغسې کو دا کس یو میاشت روزانه مسلسل 15 منټه لامبي د ورځې نو د ده بس لږ نیم کیلو فیټ د وجود نه ویلی شي. په دویم نمبر باندې سایکلینګ راځي. لکه سایکل چلول په نارمل پیس باندې چې خلک څنګه په سایکل ګرځي، کو یو انسان په ورځ کې نیمه ګنټه په سایکل باندې ګرځي او دا ضروري نه چې په یو ځل باندې نیمه ګنټه ګرځېدل، کیدای شي چې هغه 15 منټه سهار کې ګرځي او 15 منټه بل څه کار پسې په سایکل باندې وځي نو په نیمه ګنټه کې دا 300 کیلوریز خپل استعمالوي. نو که دا عمل فرض که دا 14 ورځې مسلسل په سایکل باندې وګرځي نو لږ نیم کیلو وازګه به د خپل وجود نه کمه کړي. بیا بلډ ډونیشن راځي یعنې وینه ورکول. په دې کې ثواب هم دی، په دې کې د بل مریض خیر هم دی او ستا دپاره پکې دا دغه دی چې کله وجود نوي وینه جوړي نو د دې عمل دپاره هغه خپل کیلوریز استعمالوي او دا څومره کیلوریز وي دا 350 کیلوریز وي. نو که انسان لکه 14 پیرې فرض کا وینه ورکي، اوس دغه بیل سوال دی چې وینه څونه وخت پس هغه ورکولی شي، خو دا به لږ د وجود نه نیم کیلو فیټ کم کړي. د لمبا سره ولې رښتیا کیلوریز استعمالیږي؟ یاد ساتئ چې وجود خپل ټمپریچر یعنی خپل درجه حرارت برقرار ساتي. کله چې انسان ولمبي د وجود ټمپریچر لاندې راشي، دا ټمپریچر د بره راتلو دپاره بیا وجود خپل کیلوریز استعمالي یعنی انرژي او طاقت استعمالي او دغه څومره وي څنګه چې تاسو ته مو چې هغه 100 کیلوریز وي کو صرف په 15 منټه لمبا باندې. دغه شان بیا بریسک واکینګ راځي. لکه لږ شان چاک ګرځېدل. که یو انسان چاک ګرځي هغه 350 کیلوریز خپل استعمالوي او دا کو فرض که دا عمل هغه مسلسل د ورځې کوي نو په یو میاشت کې دننه هغه خپل ډېر فیټ لاس کولی شي. بیا د دې نه علاوه جمپینګ روپ یو ایکسرسایز دی، هغه پړی چې داسې انسان نه تایوي کې ویډیو باندې تاسو ته ښکاري. په دې باندې انسان 350 کیلوریز په یو ګنټه کې استعمالولی شي او د هغې په نتیجه کې به د هغه وازګه ویلي کېږي. بیا خندا هم یو ډېر ښه عمل دی. پکې که یو انسان فرض که د ورځې 10 منټه خاندي نو د خپل 40 کیلوریز استعمالوي. او بیا اخر کې فیجیټینګ یو داسې عمل دی چې کله موږ ناست یو نو لکه لاس پې خوځول په ناسته باندې یا په ملاسته باندې، یا خلک هغه داسې څه معمولي کارونه کوي چې د هغوی وجود په حرکت کې، نو د دې سره هم 50 کیلوریز یو انسان خپل استعمالولی شي. د دې هر څه نه تاسو ته دا پته ولګېده چې دا څومره ګران کار دی چې بغیر د خوراک یو انسان صرف په ورزش باندې خپل کیلوریز او خپل وازګه ویلي کوي. او دا یاد ساتئ چې دا موږ صرف دا وویل چې دا وازګه ویلي کول یا کیلوریز استعمالول دي. د پیپسي په یو کیل کې 1.5 نه 200 پورې کیلوریز دي او دغه شان د پیزا په یو سلایس کې تقریبا 300 کیلوریز دي. نو ولې ته به چای نه څکې یا بس نور څه خوراک نه کړې، که ته هر څه کې نو بیا صرف ورزش ډېر ناکامه دی په دې عمل کې. نو مطلب د خبرې دا دی چې که ته ورزش کې نو د دې سره سره به ته خپل ډایټ یعنی خپل خوراک به خامخا کنټرول کې. د ډایټ 80% اثر دی د وجود د پاره د وازګې ویلي کېدو او د وزن د کمېدو د پاره. او د ډایټ د پاره د ټول نه ښه عمل دا دی چې په خپل خوراک کې خواږه کم کړی شي او بیا خاص کر داسې شیزونه چې په هغوی کې پټ خواږه پراته دي لکه روټۍ شوله، نان شو،
بیکري شولو، کیک شو، بسکټ شو او همدغسې وریجې شولې، کیله شوله. په دې شیزونو کې ساسیجز شو، په دې کې خواږه دا په ظاهره باندې آلو کچالو شو، په ظاهره دا خواږه نه ښکاري خو په دې کې ډېر خواږه وي. نو دا شیزونه د خپل ډایټ نه لرې کول، دې ته کیټو ډایټ وایي چې یو انسان په ټوله ورځ کې د 50 ګرامه نه کم ګلوکوز اخلي. یاد ساتئ دا ګلوکوز زمونږ انسټنټ انرژي ده، یعنی دا تعالی ډایرکټ انرژي درکوي. نو که یو انسان کې ګلوکوز په وافر مقدار باندې موجود وي نو د هغه به د انرژي دپاره صرف ګلوکوز استعمالیږي، د هغه فیټس، وازګه او پروټینز دا به سیف پراته دا به نور سیوا کیږي. خو که یو انسان خپل خواږه د بهر نه اخیستل کم کړي نو د هغه وجود به مجبوراً د کیلوریز برن کولو دپاره څه استعمالي، وازګه به استعمالول شروع کړي، ځکه چې وازګه ستا په 2م نمبر دی. نو که ستا خواږه کم وي نو ستا وازګه. د دې مثال زه تاسو له داسې درکولی شم چې لکه یو ګاډي کې پټرول او سی ان جي دي. دا پټرول ستا فرض کا کاربوهایډریټس دي لکه خواږه دي، شوګر دی، او دا سی ان جي ستا فیټس دي. نو که یو ګاډي کې پټرول شته هغه په پټرولو ګرځي نو د هغه سی ان جي به استعمالیږي. نو خو چې کله هغه کې پټرول کم شي نو هغه به ګاډی سی ان جي ته واوړي. نو دا د دې مثال د غوړو مثال هم داسې دی چې دا به هله استعمالیږي چې کله وجود ته انرژي د خوږو نه میلاویږي. خواږه کم وي نو د انرژي د کیلوریز د استعمال یا د یو کار کولو دپاره به هغه انرژي د خپل غوړو نه اخلي، د فیټس نه. نو په دې نتیجه کې به فیټس ویلې کېږي او وزن به کمیږي. په کیټو ډایټ باره کې تاسو ته ما خبره وکړله، د دې کنسپټ هم دا دی چې ستا فیټس استعمال شي ستا د توانایي یا د انرژي دپاره. او بیا په آخر کې انټرمیډینټ فاسټینګ یو داسې شیز دی چې لکه د سارې ناشته کول، بیا د غرمې ډوډۍ نه خوړل، صرف د ماښامې خوړل، یا د سارې لږ لایټ ناشته کول، د غرمې ډوډۍ خوړل او د ماښامې نه خوړل. نو د دې هم دا کوي چې ګلوکوز او کاربوهایډریټس په وجود کې کمیږي او د هغې په نتیجه کې د انرژي د کم ځای نه بیا وجود اخلي، د فیټس نه. نو چې کله فیټس ویلې کېږي نو ستا به ټول وزن، ځکه چې فیټس زیات ځای نیسي او انسان د وجود په غټېدو کې د ټول نه غټ کار او هغه د وازګې وي، او وازګې چې د په وجود کې په کم ځایونو کې پراته وي نو هغه ډېر بد ښکاري، لکه خېټه وي، سټ وي، خپونه لاندې دغه ځایونه وي. نو دا ټول بد ښکاري. که د انسان د وجود نه وازګه کم شي نو د هغه په چې کم ظاهري خوبصورتي ده یا ښایست دی هغه به هم راښکاره شي.